چې زما واده کې ته خفه وې زما واده کې ته خفه وې ستا په واده کې به زه 3 جوړه کوم او ما د جانان غېږې له بوځئ چې اخري سلګۍ وهم یار یادوم څوک پر آزاده ملکه نه ځي یا ډېر غریب وي یا د یار د غمه ځینه او مسافر مه وژنې خونده په ځنکدن کې د وطن ارمان کوي ده او مسافري په بېغمۍ کړه زه پښتنه یم په نامه دې ناسته یمه او د ورځې تورې سترګې ګرځم د شپې په لپو لپو اوښکې تویومه او ته به زما لارې ته ګورې ته به زما لارې ته ګورې زه به په لاره د مرګي تیر شوی یم یی چې بېننګه یار د بنګو لخته د جنګ په وخت کې به دې لاس کې ماته شینه او پاس د اسمان ستورو ته ګوره پر تا مې دومره دي د سپینې خولې پورونه او حسن دې ورځ په ورځ زیاتیږي حسن دې ورځ په ورځ زیاتیږي زکات ترې ورکړه ګنهګار به شي مینه او د جینۍ مورې جنتي شي چې لویه تا کړه مینه ما سره کوي ګیري ته رنګ ورکه چې ځوان شي چې د همزولو د پیغوره خلاصه شمه او بل دا یې چې د مدرسې طالب معیار شو چې خوله ترې غواړم مسالې راته کوي نه یا کوڅې ته راشه دیدن وکړه مدام به نوي نړېدلي دیوالونه زما د زړه بازار دې وران شي زما د زړه بازار دې وران کړو ستا دي شي وران د پلار نیکه جوړو دیوالونه یی په خوله به وایم چې مې هېر یې چې په رښتیا دې هېروم ورکه دې شمه چې زما واده کې ته خفه وې زما واده کې ته خفه وې ستا په واده کې به زه 3 جوړه کوم او ما د جانان غېږې له بوځئ چې اخري سلګۍ وهم نه ختمیږي انتقام په تورو خاورو نه ختمیږي نه ختمیږي انتقام په تورو خاورو ډېرو وکړو قتلیام په تورو خاورو او په ژوندون را سره خولې خبرې نه کړې په ژوندون را سره خولې خبرې نه کړې څه به وکړي بیا سلام په تورو خاورو او ډېر دردونه دې راکړي ښکليه یاره ډېر دردونه دې راکړي ښکليه یاره وبه نه مومې ارام په تورو خاورو سره رتل صاحب وله یو غزل ده ایانه چې ډېره اوږده شوله کیسه نوره تاوان ته رسي ډېره اوږده شوله کیسه نوره تاوان ته رسي داسې ښکارېږي چې میلاس د ستا ګریوان ته رسي زه به رسوا شم خو کیسه به په دې ختمه نه شي زه به رسوا شم خو کیسه به په دې ختمه نه شي د تهمتونو سلسله به ستا پېزوان ته رسي او راځه چې دواړه سره کینو خپله روغه وکړو د کور خبره د ښه نه ده چې جهان ته رسي